صاحب نن په شیخ یاسین ټاون کې چې کوم افتتاح وشوله اوپننګ سرمنی وشولو د سمارټ سکول څه ویل غواړي؟ دا یو نوې د ترقۍ یو قدم په شیخ یاسین کې د شیخ یاسین د خلکو خوش قسمتي ده چې په کوم بابا لاسي خو چې داسې یو برانډ سکول هغه رالو او دلته خپل کار شروع د فیس په حواله ډېر کم دی داخلي فیس د اډمیشن فیس نه علي شیخ یاسین په 2007 کې شو بیا دا ډیټ شو په 2018 کې ما راوچت کړ زه د دې اډمنسټریټر مثبت هم خو ما فلحال ریزاین ورکړی دی په حیثیت د اډمنسټریشن دا یو ډېر ښه قدم دی واغست دا یو واده شوی وه چې په سټپ ډور سټپ باندې د په درشله باندې ایجوکیشن نو زه د شیخ یاسین خلکو ته دا دغه ورکوم چې انشاءالله کم سوچ هم کړو کم خوب هم هغه الله پوره کړو ګوره دا پیدل به راځي او پیدل به ځي د لرې تلو نه خلاص شو کور کې ورته ښکلی انګلیش سکول میلاو شو د دې نه علاوه دا یوازې د شیخ یاسین دپاره نه دا د ریګي ماډل ټاون ډي ایچ ای چې کم خلک کم فیس برداشت کولو والی پروفیسر ماډل ټاون یونیورسټي ماډل ټاون بل دا خواوشه علاقه چې کومه ده دا ټول ښه سفید پوش خلک دي که بادیزی ده او که دا ده د هغوی خواهش و چې زما بچی ښه سکول وای د هغې دپاره هغوی به حیات آباد او کم ځای ته تلل هغوی به اوس دلته راځي دا د دې ټولې سیمې دپاره دا الله تعالی یو نعمت موږ له راکړو او زه وایم چې څوک په چار چاپېریال واقعو کې اوسېږي د دې نه د فایده والي د شیخ یاسین خلک خو به تیاسې والي دی اوس دا پرایمري دی ورپسې دا بل بلډینګ دی شروع کوي های نو لکه مطلب د کے جي نه والې د پلی ګروپ نه والې تر لسمه پورې بیا به کالج شي هم په کور کې به ورته میلاویږي بل دا دی چې دی دا بیا مازدیګر کې کوچنګ کلاس شروع کوي کمپیوټر نور نو دا زما له شیخ یاسین د زلمو لپاره د دې خواوشه علاقو د زلمو لپاره یو نوی نعمت دی نو موږ وایو چې دی د الله کامیاب کړي دی دومره انویسټمنټ کړی دی دا خیرات دی دی خدای قبول کړي دا انویسټمنټ دی کړی دی الله تعالی دی ولادې په یو په لس ورکړي او دا زمونږ خدمت چې کوي دا شی دلته راوړو نو زه د شیخ یاسین ټاون نه اډمنسټریشن د طرف نه او د شیخ یاسین د خلکو له طرف نه دی ته خراج تحسین پیش کوم او سلوټ ورته کوم چې دا ډېر ښکلی شی موږ له راوړو دورشلې له موږ به دا ماشومان به مستفید شي شیراج صاحب دا راته ووایي تاسو خو پراپرټي ډیلر اسوسییشن ډسټرکټ پېښور چې د پریزیډنټ هم یې ماشاءالله داسې په کار نه ده چې کم یو انویسټ کېږي یو ټاونشپ جوړېږي هغې کې چې دی نو تعلیمي اداره تاسو لکه هغې کې لانچ کېږي نو یو خوشاین خبره ده دا خو ګوره ما تاسو ته وویل چې دا د سیمې دپاره دې سره به د شیخ یاسین قیمت اوچت شي زما ډیلر به خوشحاله زما په دا په روډ راځي ډیلران ناست دي دې سره به د شیخ یاسین قیمت اپ کی بل دا چې په شیخ یاسین کې الحمدلله بجلی شته خپله سوی ګیس شوی جمعات یو غټ جامع مسجد جوړ شو بل په 4 کنال کې جوړیږي بل ډیجیټل مدرسه دې کې را روانه ده 3000 کسانو جمعات د ښځو او د سړو دا فیسیلیټي لیډیز پارک شته دا فیسیلیټیز کور ته راغله تاسو چې راتلی ګلوبل په نوم باندې غټ سټور وته دا نور مارکیټونه جوړ شو نو دا خو لکه ګوره چې کم ځای کې فیسیلیټي وي که نه نو کامیابېږي اوس تاسو په خدای یقین وکئ چې روزانه 8 او 10 کورونه جوړېږي نو دا د دې وجه او په پېښور کې د ټولو نه ښه لوکیشن ګوره موږ د ډي ایچ ای په منځ کې یو دا ډي ایچ ای ما سره راله زه ټار چاپېر یم دی خو ما سره بګونه د ډي ایچ ای په منځ کې د هغه نه 20 چنده ارزان ښکلی پلاټ ښکلی لوکیشن دا میلاو دی نو خلکو دې ته ځکه راځي څوک چې اوس دې وخت کې د شیخ یاسین کتوله راشي او چې دا سکول هم وګوري دا فیسیلیټیز هم وګوري نو هغه دستي پلاټ کور شروع کوي نو خلکو رو دې خوا را روان دی او دې سره به مارکیټ نور هم ښه شي ګیس شوی دی لینونه یې واچول اوس هغې ته او ریګي ماډل ټاون او د دې چې مقابله وکړي هغه 32 سال دی موږ د
وو کالو 15 کالو ول چې دا خو 18 نه بعد او دا شکر دی الحمدلله آبادی تناسب ته وګوره د آبادی زور ته وګوره د خلکو خوخه صرف په دې سہولتونو باندې هر سہولت پکې الله تعالی راکو الله تعالی ډیر مشکور یو الله تعالی دا ټاون کې چې کومه مسلې د خدای دی حل کړي او الله تعالی دې خپل خلا او خپل فضل کرم واچي. مننه جی. بتائیں آج ماشاءاللہ اوپننگ سرمنی ہوئی ہے دی اسمارٹ اسکول کی, کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج دی اسمارٹ اسکول شیخ یاسین ٹاؤن کی اوپننگ ہوئی, افتتاح ہوا. بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ خوش آئند اقدام ہے اور اس پورے خطے کی یہاں پہ جو کالونی ہے, آبادی ہے, ان آبادی کے جو طالب علم ہیں, نوجوان ہیں, بچے ہیں, ان کے لیے بہت اچھی شروعات ہیں. اور جو مینجمنٹ ہے اس اسکول کا میں نے دیکھا وہ بہت زبردست لوگ ہیں, علم کے ساتھ دلچسپی رکھتے ہیں. تو میں تو امید رکھتا ہوں کہ انشاءاللہ اس ادارے کو بہت ترقی ملے گی. شیخ یاسین ٹاؤن کی عوام کو کیا کہنا چاہتے ہیں؟ ان کے لیے پیغام یہ ہے کہ اس اسکول کو اپنا اسکول سمجھے, اپنے بچوں کا اسکول سمجھے, یہاں پہ آئیں. ابتدا میں ہو سکتا ہے کچھ مشکلات ہوں لیکن اس کا مستقبل جو ہے یہ بہت روشن ہے. یہاں کی عوام کے لیے پیغام ہے کہ انشاءاللہ آئیں اور یہاں پہ ایڈمیشن کروائیں. آپ کے بچوں کے لیے انشاءاللہ یہ ساری فیسیلیٹیز لگائی گئی ہیں. آپ نے دیکھا ماشاءاللہ جو انتظامات ہوئے ہیں اور جو ہماری فیکلٹی ہے انشاءاللہ وہ بالکل اسٹیٹ آف دی آرٹ چیزیں اویلیبل ہیں, تو اس اپرچونٹی کا فائدہ اٹھائیں. اچھا یہ بتائیں, ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ آپ نے ان کو کیا فیسیلیٹی دی ہے اسپورٹس کے حوالے سے یا تعلیمی اپنا اسلامی کے حوالے سے, کیا کہنا چاہتے ہیں؟ یہاں پہ جو ہے ایک تو یہ ہے کہ ہماری جو جتنی بھی لرننگ ہوگی وہ ایکٹیویٹی بیسڈ لرننگ ہوگی. مطلب ہم کوئی روٹ لرننگ کو فالو نہیں کریں گے, ایکٹیویٹی بیسڈ لرننگ ہوگی. بچے کو جو ہے وہ ایکٹیویٹیز کے تھرو جو ہے وہ لرن کروایا جائے گا. تو یہ میرے خیال سے سب سے امپورٹنٹ جو ہے وہ اسپیکٹ ہے کسی بھی تعلیمی ایکٹیویٹی کے اندر. جی جی. شیخ یاسین ٹاؤن میں اسکول لانے کا آپ کا آئیڈیا ماشاءاللہ کیا کیسے دیکھتے ہیں؟ میرے خیال سے ہمارا جو جتنا بھی وہ تھا وہ لانگ ٹرم ہم اس جگہ کو دیکھ رہے ہیں, اور کمیونٹی سروس جو ہے وہ بیسک ہماری جو ہے وہ پرائیورٹی تھی, جو کہ ایکچولی نیر صاحب کی زیادہ پرائیورٹی تھی کہ اس کو جو ہے مطلب پروموٹ کیا جائے. تو وہی چیز ہے, اور یہاں پہ ظاہری بات ہے ہمیں جگہ بھی ذرا زیادہ ملی, کالونی کے اندر ملی, تو اسی وجہ سے ہم نے اس کو پریفر کیا اور اس میں ماشاءاللہ انویسٹمنٹ کی ہے. تو جیسے سب نے بتایا کہ شیخ یاسین ٹاؤن کے لیے بھی بہتر ہے اور الحمدللہ یہاں کے عوام سب کے لیے انشاءاللہ بہتر ہوگا. ریگی للما ماڈل ٹاؤن سے شیخ یاسین ٹاؤن XYZ یہاں جتنے بھی ٹاؤن شپ بنی ہوئی ہیں ان کے رہائشی کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ میرے خیال سے ریگی کے جو فیملیز ہیں ان کے لیے تو بہت اچھی خبر ہے, بیکاز وہاں پہ جو ہے وہ کوئی اچھا اسکول اویلیبل نہیں ہے. ہماری جو مارکیٹنگ کیمپین ہے وہ وہاں پہ بھی انشاءاللہ ابھی بھی ہے, اور کل سے انشاءاللہ اور بھی جو ہے وہاں پہ بینرز وغیرہ اور فلائرز ہمارے جو ہے وہ سارے گھروں میں انشاءاللہ پہنچ جائیں گے. تو اس سے انشاءاللہ ان کو اویئرنیس ہو جائے گی, اور میڈیا کے تھرو بھی انشاءاللہ ان کو پتہ چل جائے گا کہ ایک اچھا جو ہے وہ اسکول یہاں پہ آیا ہوا ہے. تو انشاءاللہ اس پہ اپنے بچوں کو لے کے آئیں تو ان کے مستقبل کے لیے انشاءاللہ بہتر ہوگا. بہت شکریہ.